بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمونږ نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خوش پیغمبر خواجه قمندانان. قدرمن اوریدونکو، په مخکینی خپرونه کې تاسو ته د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په هکله څه معلومات درکړی شول، خو په نننۍ خپرونه کې به د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه پاتې ژوند ته کتنه وکړو. په دومة الجندل کې به تل د مسلمانانو پر ضد دسیسې او پلانونه جوړېدل، تر دې چې د نبوت د سرګنداوي پر وخت هم دا ډول پلانونه جوړ شوي ول. نو د دومة الجندل غزا ځکه رامنځته شوه. د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په دوره کې په خپلو پلانونو لاس پورې که. ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د دوی د مخنیوي لپاره غیاث بن غنم رضی الله تعالی عنه سره له پوځ ورواستوه، خو کله د عسان او تنوع قبیلې ټولې یو ځای وې، نو د غیاث بن غنم رضی الله تعالی عنه لپاره له دوی سره مقابله ستونزمنه وه. نو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه یې سره له خپل پوځ د دوی مرستې لپاره ورولیږه. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د عراق عملیات پریښودل، او د عیاض بن غنم رضی الله تعالی عنه مرستې ته ځان ورورساوه. خالد بن ولید همدارنګه عیاض بن غنم رضی الله عنهما دومة الجندل دواړو لور ته محاصره کړ. د جودی په پوځ کې بېشمېره افسران ول، په خپله جودی ودیعی کلبی ابن رومانس ابن الیهم سره د نور مشران ټولو په یو ځای باندې حمله وکړه. جودی او ودیعه ونیول شول، پاتې نور پوځونه په کلا کې ورننوتل، خو په کلا کې دومره ځای نه و چې ټول پوځ پکې خوندي شي. نو د دې له امله ځینې پوځ د کلا د باندې دیره شو. که مسلمانانو دا غوښتلی نو یو یو هم ژوندی نه پرېښوده. خو حضرت عاصم رضی الله تعالی عنه بنو کلب ته پناه ورکړه، او له جودي څخه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه سر په توره قلم که، او بیا یې له هغې وروسته د کلا ستره دروازه پرانستله او په خپله قبضه کې یې راګیر کړه. د اسلام له پیل څخه واخله تر روستي دمه د خالد بن ولید ټول سپېڅلی ژوند د جنگ په ډګر کې تیر شو. نو د همدې له امله یې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مجلس بوختیا ډیره کمه لیدل شوې. هغه به پخپله دا خبره کوله چې د جهاد بوختیا و زه د قرآن له درس څخه بې برخې کړم، خو بیا هم د نبوي شمعې له وصال او علم حاصلولو څخه بالکل په قطعي ډول بې برخې نه و پاتې شوی. په مدینة الرسول صلی الله علیه وسلم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له وفات څخه وروسته کومه ډله مفتیان او عالمان چول، خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه هم د دوی په ډله کې و. خو لکه څرنګه چې نوموړی یو پوځي افسر و، نو د همدې له امله یې فتواګانې ډېرې کمې وې چې شمېر یې له څلورو فتواګانو څخه زیات نه و. ځکه حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د خپل ټول ژوند په جهاد کې او په سنګر کې تیر کړی و، او غوښتل یې چې هغه کسان د اسلام پر ضد باندې مبارزه کوي، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کوي، د هغو سرونه قلم کړي او د اسلام بیرغ او د اسلام جنډه په هر ځای کې وچته او رپانه وساتي. ابن عباس، جابر بن عبدالله، همدارنګه ابن قیس، جیری بن نظیر او داسې نورو صحابه و کرامو د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د حدیث روایت کړی دی. د حضرت خالد بن ولید د روایتونو ټوله شمېره اتلس ده، چې دوه روایتونه په دې کې متفق علیه دي. د صحابه و کرامو تر ټولو زیاته خوشحالي له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ناسته، او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خوشحالي لاسته راوړل ول، ځکه هغوی په خپل محدود ژوند او لنډ ژوند کې دا کوشش کوه چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مجلس کې تل لپاره کینی او د هغه رضا ځان ته حاصله کړي، ځکه چې هغوی په دې باندې پوهېدل چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خوشحالي او په رضا کې د الله رب العزت رضا پرته ده.
نو د همدې له امله حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه هم خپل ټول حرکات او جذبات د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابع کړي ول. اگر که خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په جهادي جذبه کې ډیر تم مزاج سپاهی و، خو لیکن هغه بیا هم خپل ټول حرکات او جذبات د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تابع کړي ول، او دې ته به متوجه و چې د الله رسول څه وایي چې هغه زه په خپل ژوند کې عملي کړم او هغه ته د عمل جامه ورواغوندم. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حکم په منلو کې به د موم په سیر نرمیده، او په صبر او زغم سره به د هغه امر ته غاړه ایښوده چې دا یې تر ټولو لویه نیکبختي وه. یو ځل د خالد بن ولید او همدارنګه د حضرت عمار رضی الله تعالی عنه ترمنځ په څه خبره بحث راغلو، تر دې چې خبره سختو الفاظو ته ورسېده. عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه خپل گیله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم توراند کړه د برابری خبره. په همدې وخت کې حضرت خالد بن ولید رضي الله تعالى عنه هم راغی. کله چې د عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه گیله واورېده نو خالد بن ولید ډیر غمجن شو. رسول الله صلى الله عليه وسلم چوپ ناست و عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه وړاندیز وکړ. رسول الله صلی الله علیه و سلم د عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه خبرو ته غوږ نیولې. رسول الله صلی الله علیه و سلم درنګ ساعت وروسته سر مبارک راپورته که او فرمایل څوک چې له عمار سره حسد او کینه کوي هغه له الله سره حسد او کینه کوي. حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دې لارښوونې پر ما ډیر اغیز وکړ. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له څنګه پاڅېدم نو ما ته د عمار له پخلا کېدو څخه پرته بل هیڅ شی غوره نه و، تر دې چې د عمار رضی الله تعالی عنه څخه مې بخښنه وغوښتله او هغه مې په خپل عذر باندې راضي که او پخلا مې که. تاسو د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه شان او شوکت ته وګورئ چې هغه د خپل ټول عمر په سنګر کې او په جهاد کې تیر کړی و، خو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حکم په منلو کې به د موم په څیر نرمیده او کوشش به یې کوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه راضي کی او د هغه خبرو ته په خپل ژوند کې څنګه د عمل جامه ورواغوندي. موږ او تاسو نن هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم امتیان یو. راشی هر څوک دې د خپل ځان سره محاسبه او حساب وکړي چې موږ څومره د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په ویناو باندې عمل کړی او په څه اندازه موږ د الله او د الله د رسول د اوامرو نه سرغړونه کړې، او څومره اندازه موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل کړی، او څومره په خپل ژوند کې بدعات او خرافات راایستلي او هغو ته هم د عمل جامه وراغوستي. نن په هر کور کې د پلار زوی سره شخړه ده، د زوی د پلار سره شخړه ده، همدارنګه د ورونو ترمنځ جنگ او جګړه او کینه او حسد موجود دی. نور لرې کسان خو تربور او د تره زمن او د ماما زمن خو په خپل ځای پرېده، او حال ده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هیڅ مسلمان ته دا روا نه ده، جایز نه ده چې هغه د خپل مسلمان ورور د درې ورځو نه بره پرېږدي او هغه سره خبرې ونه کړي. د خالد بن ولید او همدارنګه د حضرت عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه ترمنځ خبره راغلې وه، او د دوی ترمنځ کینه او حسد پیدا شه. کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه نو تاسو وګورئ چې حضرت خالد بن ولید په هغه شان و شوکت چې د خپل ټول عمر په سنګار او په جهاد او په سپهسالاري کې تیر کړی دی راضي حضرت عمار بن یاسر ته عذر پیکوي او د هغه نه بښنه غواړي تر څو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناراضه نشي. نن موږ په څه باندې اخته یو؟ والله هغه ژوند چې نن ورځ موږ لرو که په دې ژوند کې لکه څنګه عملونه چې موږ کوو نو الله رب العزت څخه به جواب ډیر سخت وي، هیریږم چې الله رب العزت زموږ نفلي او فرضي عبادتونه حبت او محو نابود نه کړي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په زړه کې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم امر ته دومره احترام او درناوی و چې هغه هیڅ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې د بل چا ترخه خبره نشو زغملی. یو ځل رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته چا سره زر ډالۍ کړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سره زر د نجد په خلکو وویشل. قریشو او انصارو ګیله وکړه، داسې ویل رسول الله ټول سره زر د نجد د سیمې مشرانو ته ورکړل او موږ ته یې پکې هیڅ کومه برخه رانه کړه.
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل دوی ته د زړه له پیرزوینو څخه ورکوم. کله چې انصارو او قریشو ګیله وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې زه د نجد مشرانو ته دا سره زر د زړه له پیرزوینو څخه ورکوم. انصارو قریشو چې کله دا خبره واورېده نو له دوی څخه یو تن زیاته کړه، ای محمده، له خدای څخه وډار شه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خواشینی سره جواب ورکړه، ای د الله بنده، که زه انصاف ونکړم نو نور به څوک وکړي؟ خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د نوموړي کس په ګستاخی باندې ډیر سخت غصه شه، غوښتل یې چې د هغه سړي سر قلم کړي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته اجازه ورنکړه. نن ورځ په نامه مسلمانان د انسانیت او د اسلامیت د دښمنانو په جال کې غورځېدلي دي او هغو ته د غلامي سرونه ښکته کړي دي. هغوی کله په قرآن گذار، کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی، کله د اسلام مقدس دین ته سپکاوی، کله د اسلام شاعرو او مقدساتو ته سپکاوی، خو یو مسلمان هم د هغو په مقابل کې ونه درېده چې د هغو سرونه قلم کړي، لای هم هغو ته د غلامي او د بندګۍ سرونه ښکته کړي او د هغو د غلامي کړې په خپلو وګونو کې اچولی دي. یو کس جګیږي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صرف دومره وایي چې ای محمد، له الله څخه وویرېږه. خالد بن ولید جګیږي چې د هغه سر قلم کړي. حضرت خبای په دار باندې خېجول کیږي، دا ورته وایي چې ته د رسول الله په شان کې ګستاخي وکړه، موږ به تا ته د دار نه نجات درکړو، ژوندی به دې پرېږدو، خپل اهل و عیال ته به لاړ شي. هغه سبحان الله الله اکبر نارې کوي او وایي چې زه دا نه خوښوم چې د زروغ د خپلو بچیانو ته لاړ شم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په پښه کې د یو ازغی لاړ شي. دا ټول زوف زمونږ په خپله دی چې مونږ د اسلام نه فاصله اخیستې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوو باندې عمل نه کوو، د هغه د سنتو او د هغه د اقوالو او د کردارو باندې عمل نه کوو، د هغه نه مونږ لرې شوي یاستو. چیرته به بیایي خالد بن ولید؟ چیرته به بیا امیر المؤمنین عمر فاروق چې کفارو او د اسلامیت او د انسانیت دښمنانو سرونه په توره باندې قلم کړي او د اسلام او د مقدس دین جنډه په ټول نړۍ باندې وزړوي؟ په دې هکله به نورم واورو، قدرمن اوریدونکو، خو د یوې دمې نه وروسته. دا څلوېشورو دی په ملت مو، د خویندو میندو ورونو په عزت مو، کورونه بمبارېږي په وحشت مو، ځورېږي ننګیالی مو هر قبر کې، کورونه بمبارېږي په وحشت مو، ځورېږي ننګیالی مو هر قبر کې، راز او رخش نرتوب کلي ګودر کې، ځان وښایو میدان د نامو نن کې، ځوان ښه ښکاري چې ناست وي په سنګر کې، نو وکړو یاد انجونو سره څنګ کې. قدرمن اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي، د هر هغه څیز سره به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مینه درلودله، خالد بن ولید به هم ورسره مینه څرګندوله. تر دې چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک ویښتان یې په یوه خولۍ کې ټومبلي ول او هغه خولۍ به یې په سره وله. کله به چې د جنګ ډګر ته راوته نو هغه خولۍ به حضرت خالد بن ولید په سره وله، په هغه کې د رسول الله مبارک ویښتان ټومبلي ول. د یرموک په جنګ کې د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ نه هغه خولۍ ورکه شوه. نو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ډیر سخت خواشینه شو، تر دې چې د ډیرې لټې وروسته یې هغه خولۍ بیا موندله. د خالد بن ولید د کارنامو کتاب او د سپېڅلي ژوند تر ټولو روښانه باب د الله رب العزت په لاره کې جهاد دی. د ده د ژوند زیاتره برخه د جنگ په ډګر کې تیره شوه. له جهاد سره د شوق، جذبې او مینې له امله ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرفه د سیف الله لقب میلاو شوی و، چې دا د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه لپاره یو ویاړ و. حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه څه د پاسه په سلو غزاګانو کې تاریخ ته خپله میړانه څرګنده کړه. لنډه دا چې قدرمنه اوریدونکو، د هغه درېیمه برخه ژوند د تورې تر سوري لاندې تیر شو. په بدن کې دومره روغ ځای نه و پاتې چې د تورې ګزار پرې نه وي شوی. ټول بدن زخمی زخمی او پرهر پرهر و.
له جهاد سره د ډیرې مینې له امله به فرمایل ما ته د جنګ په ډګر کې هغه سخته شپه چې له دښمنانو سره وجنګېږم د واده له شپې څخه زیاته غوره ده چې په هغې کې راسره خپله محبوبه تر څنګ ناسته وي. سبحان الله. تاسې ګور خو نن ورځ د مادیاتو او د دنیا مینه زموږ په زړه کې داسې ځای نیولی چې جهاد او جهادي جذبې او ولولې اصلا زموږ په فکر کې راګرځي هم نه. د هغه دی چې د دښمنانو لاسونه په زموږ په وینو باندې سره دي او تل لپاره په موږ باندې یرغل کوي. چیرته به د خالد مینه او د خالد جذبه؟ حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د ژوند په وروستیو شیبو کې ډیر ناهیلی څرګندېده او په ډیر افسوس سره به داسې ویل، افسوس چې زما ټول ژوند د جهاد په ډګر کې تیر شو خو اوس په خپله بستره د زنکدن شیبې تیروم. او داسې وشو چې په خپل مرګ باندې حضرت خالد بن ولید مري. الله رب العزت د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په قدمونو کې دومره برکت ایښی و چې د کومې سیمې د مقابلې لپاره به لاړو هغه به یې فتحه کوله. پخپله به یې کله کله فرمایل، زما چې کوم لور ته مخ شوی وي فتحه مې لاسته راوړې، چې دا د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د میړانې، شهامت او زړورتیا څرګنده دلیل او ګواهی ده. د موته په غذا کې کله چې حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د اسلام بیرغ په لاس کې ونیوه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم غایبانه و فرمایل، اوس د اور تنور ګرم شو. لکه څرنګه چې عسکري او سپهسالاري د ده پلرنۍ دنده وه، نو له ده سره جنګي توکي هم ډیر ول چې له اسلام راوړلو وروسته یې ټول د الله رب العزت په لاره کې مجاهدینو ته وسپارل. رسول الله صلی الله علیه و سلم با د حضرت خالد بن ولید د میړانې او قربانی و ډیر درناوی کاوه او په بشمیر زایونو کې باید د میړانې استاینه کولی. د مکې د فتح پر وخت چې کله مسلمانان د بیلابیلو لارو مکې ته ورننوتل، نو له یو غار څخه حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه هم را سرګند شو. نو رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل، وګوره هغه څوک دی. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وړاندیز وکړ، یا رسول الله خالد بن ولید دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، دا د خدای بنده څومره ښه او څومره میړنی او څومره باشجاعته بنده دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم به پخپله هم د ده درناوی کوه او نورو خلکو ته به یې هم د ده درناوی په اړه کوونه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو وخت کې خلکو ته وفرمایل، خالد ته هیڅ کله زیان ونه رسوئ، ځکه چې خالد د الله رب العزت توره ده چې د کفارو په وړاندې استعمال شوې ده. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د زکات د اصولولو لپاره ولیږه، نو ابن جمیل، خالد بن ولید او عباس رضی الله تعالی عنه له زکات ورکولو څخه انکار وکړ. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې کار څخه خبر شو، نو ویې فرمایل، ابن جمیل فقیر و، الله رب العزت ورته دولت ورکه، دا د هغه بدله ده. خو په خالد بن ولید تاسې زیاتی کوئ، ځکه هغه ټول سامان د الله رب العزت په لاره کې وقف که، نو په هغه زکات له کومه فرض شو؟ پاتې شو عباس، نو د هغه زما زه په خپله غاړه اخلم، آیا تاسې ته معلومه نه ده چې تره د پلار پر ځای وي؟ د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ټول ژوند په اسلامي عسکري، سپهسالاري او د اسلام په دفاع کې تیر شو، نو ځکه له مزاج څخه ډیر تند او تیز و، په یو معمولي او خلاف خبره به هم هغه ته غصه ورتلله، خو د حق په لاره کې به یې تل خپله غصه او قهر استعمالوله. په بل ځای کې نه، د اسلام خپرول د هر مسلمان مذهبي فریضه او دنده ده. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک ژوند کې په ښه څیر د تبلیغ او بلنې کار پر مخ وړه. د مکې له فتحې وروسته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسلام د خپرولو لپاره کومه ډله ولیږله، د همدې ډلې مشري د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه پر غاړه وه، چې بنو جزیمه او بن عبدالمدان و نجرانی د همدې اسلامی سپهسالار په هلو ځلو مسلمانان شول. خالد بن ولید هغه لوی سپهسالار و چې د ژوند تر آخري سلګیه پورې د مشرکینو او د مرتدینو په خلاف وجنګېده او تر آخري لحظې پورې هغه خپله توره د خپل لاس نه ونه غورځوله. نو د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ژوند د هغه هلې ځلې او د هغه مبارزات د نن ورځ مجاهدینو او مسلمانانو لپاره لوی عبرت دی. باید د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د کارنامو او د هغه د هڅو او ځلو نه موږ نن ورځ عبرت واخلو او هغه ته په خپل ژوند کې د عمل جامه ور واغوندو.
د هر څه نه مخکې اخلاص او صداقت په هر هغه کار کې چې د الله رضا لپاره کیږي په هغه کې باید اخلاص او صداقت وي. کنی په هغه کار کې به ناکامم یو او هغه به کم نتیجه هم نه لري او موږ به خپل هدف ته هم ونه رسیږو. نو قدرمنو اوریدونکو، دا و څو خپرونې چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خوږو قمندانانو په هکله تاسې ته وړاندې شوې. انشاءالله په نورو خپرونو کې به په مختلفو موضوعاتو باندې بیا هم تاسو سره غږیږو. نو تر بلې خپرونې پورې تاسو په پاک رب سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالی او کامیاب اوس. کفار رغلل لکم از ترغولی غبو کی مکفر سندری بولی دا دین دا طالب ندا ملادا کو هر مومن غفر از نند فادا دا جل دخلا سن لرهم دادا کواری چیزان سپین کرو پو محشر کی آخر ما اوتاهم مسلمانان یو دا عقل فکر پوهی خواندان یو چی مولا هم تیار نشوبانان یو دا پیل وکی وی دا بچو خبر کی چی مولا هم تیار نشوبانان یو دا پیل وکی وی دا بچو خبر کی فایده نشت فانی مزو چرچو کی نخالو دا پای مخو پلی دو کی ها خون نشتا دا جوان طولو خون دو کی کم خون چی دا اشنا عبی کون سر کی کفار گردی سری سر کی هر خوابورا دا پلار توری تلاش کفا چورورا کفار گردی سری سر کی هر خوابورا لار توری تلاش کا پاتورا بازاد عبدالله دستر بطورا فومت غرور ده هر جبیر پسر کی رازاد عبدالله دستر بطورا فومت غرور ده هر جبیر پسر کی رازا و رخش مرتب